بسم الله الرحمن الرحیم زبا و دا جناب مفتی محمد الله صاحب په ذهن کې هم دا خبره روانم چې هغه د نجوانانو کونسلر دی د ویسې جوړدارې د ګراوند حوالې سره څه د پورې څه تعلق دی واقعي خبره دی چې زموږ د سکول ګراوند نشته د کلي ګراوند نشته دی او دا یې کینی خبره دی چې د کومې علاقې ګراوندونه آباد وي هغې علاقې کې د هسپتالونو د ډاکترانو دویانو ضرورت نه وي نو دا خبره وینو چې لمو مخکې ایم پی ای صاحب ته ایم این ای صاحب ته او د تحصیل میر صاحب ته د جناب مفتی الله صاحب په سطت باندې د چرمی مندل عبدالرحمن صاحب په سطت باندې او سره زموږ کوم د قوم مشران دي او چا د پوری زموږ د ایجوکیشن ولاونه کیږي نو ان شاء الله دا خبره به مخکې وړو لکه څنګه تاسو ته پاته دی ان شاء الله د های سکول پروګرام ولا کار شروع کیږي های سکول سره خامخا ګراوند هم وي خو څه په فل حال کومه متزید مو د کلی د ویسې جوړدارې د ګراوند دی نو دا د حکامې بلا په ذهن کې دا خبره راوستل غواړو چې زر تر زره زموږ د نجوانانو دپاره د کوم سټوډنټس دي د هغو دپاره د یو د ګراوند بندوبست وشي دعوت مور کړی نو اول نمبر د آینده ستر اختر په ورځ باندې انشاءالله زمونږ تاسو پینل کیږي د دې کې مونږ د ټورنامنټ اراده دی څنګه مالک بابا خبره وکړه دې علاقې کې زمونږ دغه های سکول دی ماشاءالله طالبانو کې ښه ډېر دي سټوډنټس هیڅ کمی نشته خو لکه څرنګه د ایجوکیشن ته دا معلومه دی چې تعلیم سره سره مطلب د هغه څه کم دی ورزش ول وغیرہ دوی وایي ساده د دې کې مت نه فوټبال ګراوند شته نه د کرکټ بورډ ګراوند شته دی د مونږ ایم این ای صاحب دی ایم پی ای صاحب دی او میر دی او د مونږ خپل دی علاقې وی سي کم چیرمین حضرت مولانا فتح الرحمن صاحب دی ټول تر مونږ درخواست دی چې مونږ سره په دې کې برفور تعاون وکي او مونږ ته زر تر زره دی علاقې ته یو ګراوند راوکي